نن به سټارټ کوو موږ سره د نائنت بایولوژي. ټیک ده، نائنت بایولوژي دا لومبی لیکچر دی او دا به تاسو ته ملاویږي فری آف کاسټ، او چې څومره هم سټوډنټس دي هغوی سره تاسو شیر کولی شئ، مطلب په دې باندې چې دی نو چارجز نشته. نو که کم یو کس نشي افورډ کولی هغه پی کولی نشي، اکیډمی ستا داسې نور ټیوشنز وغیرہ، نو هغه دلته نه چې دی نو هیلپ اخیستی شي. نن به موږ سټارټ کوو د بایولوژي، خو چې کم نائنت والا دا د هغې لیکچر دی، صحیح ده؟ نو وخت نه ضایع کوم، اصل کې دا بایولوژي چې ده نو دا ډیرو کسانو ته ګرانه ده، ٹھیک ده؟ او دم ګرانه، خو اله ګرانه ده چې کله یو کس سټڈی کړی نه وي یا یو کس ته صحیح ښودلی شوی نه وي. دوه خبرې دي، یو تا ته ښودلی شوی چې دی نو سموي، دویمه خبره دا ده چې تا ته دا یاد وي، تا ته دا احساس وي چې زه به چې دی نو دا یادوم، دا به زه ازده کوم، دې باندې به زه محنت کوم، نو اله به تا ته یادیږي، ٹھیک ده؟ نو نن به سٹارٹ کو سو انٹروڈکشن ٹو دی بایولوجی، چې دا انٹروڈکشن ٹو دی بایولوجی اخر څه شیز دی، دا بایولوجی اخر څه شیز دی، دا ولې راغلی، دا امپورټنس دی، صحیح ده؟ نو بایولوجی چې کومه ده کنه، دا د دوو ورډ مجموعه ده. ښه، دا د دوو ورډ مجموعه خو ده، خو یاد ساته چې دا موږ سره په 1736 کې د دې دا ورډ یوز شوی، ٹھیک ده؟ او دا چا یوز کړو؟ دا یو سائنٹسٹ دا غنوم او کارل لینیس، ٹھیک ده؟ نو دا دی یو سائنٹسٹ دی نو دا نوم یوز کړو چې یاره یو بایولوجي ده، دا یو سٹڈی ده، دا سٹڈی کول غواړي، موږ سره لایف پریزنٹ دی، نو دا به موږ څنګه کوو، صحیح ده؟ نو بایولوجي، ښه، اوس دې کې خبره دا ده چې دا بایولوجي چې کوم نه، نو دا دوه ورډ مجموعه ده، ٹھیک ده؟ نو چې کوم دا دوه ورډز دي، دا ډیر آسان دي، دومره څه ګران نه دي. بایو ویل کیږي لایف ته، ٹھیک ده؟ زندگی ته. لوجی چې کوم دا ویل کیږي سټڈی ته. نو مطلب دا چې کله موږ د لایف په باره کې سټڈی کوو، نو دې ته موږ څه وایو؟ بایولوجي وایو. دې کې څه ګران شته؟ نشته پکې. نو بایولوجي از د سټڈی آف لایف، سټڈی آف لایف. نو چې کله ته د لایف باره کې سټڈی کوې، نو دې ته موږ څه ویل، دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ چې دی نو بایولوجي وایو. اوس لایف څه ته ویل کیږي؟ مطلب دا چې دا لایف چې دی نو دا اخر څه شیز دی، زندگی. زندگی نه مراد څه دی؟ زندگی نه مطلب څه دی؟ نو چې کله موږ دا زده کوو کنه، نو د دې مختلف خو خیر برانچز دي، خو که مینلی د دې ته وګورې، نو موږ سره چې دی نو باټنی ده، ٹھیک ده؟ د دې نه علاوه موږ سره دی د دې زولوجي، ٹھیک نه؟ او بل د دې نه علاوه چې کومه یوه ده موږ سره، نو هغې ته ویل کیږي مایکرو بایولوجي. دا د دې دریو مجموعه ده، ٹھیک ده؟ بیا بیا موږ وایو چې د دې برانچ څه څه دي، خو هغه موږ بیا بعد کې وایو، صحیح ده؟ اوس دې ځای کې صرف ګوره، مسئله دې ځای کې دا ده کنه، چې کله زه دا لایف سټڈی کوم، نو په دې کې خو صرف زه نه یم کنه، صرف هیومن خو نه دی کنه. نو په بایو کې به زه صرف هیومن نه سټڈی کوم، مطلب دا چې په دې زندگی کې، په دې ارت باندې چې څومره لیونګ اورګینزم دي، څومره هغه شیزونه چې هغه ما سره ژوندي دي، نو هغه به زه څه کوم؟ هغه به زه په دې بایو کې سټڈی کوم. نو مطلب دا چې سا وته راکاږي. لومبی خبره خو دا چې باټنی څه ته ویلی کیږي، نو دا یاد ساتي، باټنی چې دی دا ما سره د څه سټڈی ده؟ دا ما سره د سټڈی د پلانټ، مطلب دا چې سټڈی آف پلانټ از نون ایز باټنی. اوس په دنیا کې تا سره بلینز آف پلانٹس پریزنٹ دي، مطلب په اربونو په کربونو باندې تا سره پلانٹس پریزنٹ دي. اوس د دې پلانٹس چې دی نو ما سره ایڈوانٹیجز څه دي؟ د دې ما سره ڈس ایڈوانٹیجز سے دی، مطلب ماتے فائدے سے دی، ماتے نقصانات سے دی، ٹھیک نا؟ دا دی لیونگ پروسیسنگ دی، مطلب دی سنگا اسی گی، ٹھیک دا کنا؟ مطلب دا چھے دی مونگ لے سرا کی لکا کبھنگ اگورو نو پلانٹس مونگ لے آکسیجن را کی، نو دا گا پروسیسز مونگ پسیسی کس سٹڈی کو پا بارڈ نہیں کی. آیا د دین مونږ ته چې دینو څه فائده شته؟ نو که ډرګز وغیرہ سره مونږ وګورو یا فارماکولوژیکلی وګورو، نو دا ټول هر څه مونږ په سکه سټڈی کوو، دا په باټنی کې. ښه، دا خبره معلومول چې یاره تا سره بلینز آف پلانٹس دي، نو د دې دا مونږ چې وته وایو د دې ډایورسټی، نو آیا دا ما سره څومره خواري شوي دي؟ د دې څومره پارټس دي؟ د دې څومره برانچز دي؟ نو دا مونږ هر څه په سکه سټڈی کوو،
دپہ باٹنی کی سٹڈی کو نو دے تبھی لکھی گی باٹنی ددے نا پس مونگ رازو زولوجی تھا نو زولوجی سے تبھی لکھی گی زولوجی اصل کی بھی لکھی گی اینیملس تھا ٹھیک نا نو پہ اینیملس کی بیا چی دے نو ددے کیٹیگرائزیشن شوی دی ٹھیک نا چپا گئی کہ مونگ سر چی دے نو کمو اگورو نو کمونگ دا ہیومنس خبر اوکو ٹھیک نا ناگا مونگ پہ سکی چی دے نو واخلو مونگ پہ سوشل ٹھیک نا اینیملس کی ٹھیک نا نو اگر مونگ پہ ہوموسیفینس چی مونگ ستا وائی ہوموسیفینس از دا سائنٹیفک نیم آف ہیومنس خدا دے نا علاوہ کہ اینیملس دی نو ددے ڈائیورسٹی دا ٹھیک نا مطلب دا سمرا خوارش ہوئی دی پہ دنیا کے بل اینیملس دا دوی لیونگ پروسیس مطلب دوی سنگا اسی گی دی سخوری صدا سے اینیملس دی چی اگر ماں سر چی دینو مطلب گوشت وغیرہ خوری وخا خوری خوکس اگوری نا اگر ماں سر چی دینو دا شیزو نا نخوری نیورس چی مونگ سے توائیو کارنیورس چی مونگ سے توائیو نا دقا شانتے دا دی ڈائیورسٹی دا دی لیونگ پروسیس دا مونگ پس کی سٹڈی کو پا زولوجی کی سٹڈی کو نو دا سار سمرا چی دا پروسیس دا مونگ پس کی سٹڈی کو دا مونگا پزولوجی کی ددے نہ علاوہ کم یو اینیمل چی مونگ خرو یا پا خوراک استعمال ہو یا نیوٹرینٹس مونگ لرا کئی نہ آگا کم کم نیوٹرینٹس را کئی آیا ماتا دا گوشت نہ سس خوراک ملاوے گی سس نیوٹرینٹس ماتا تے پروٹین ملاوے گی ماتا تے نہ فیٹس ملاوے گی نو دا ٹول اسٹڈی مونگ پس کے واخ لو دا مونگ پا بایولوجی کی کو ہو کہ مونگ دا زولوجی سے ریلیٹڈ خبر ہو کن مونگ سا دا اینیملس خبر ہے ٹھیک نا خر دے نہ پس ندی نہ نو نہ آسانی گی خا زان پوئے کے بلا خبر ادا کہ مائکرو بایولوجی تک اوس راشو نو مائکرو بایولوجی اصل کی وی لکھی گی دا اصل کی مائکرو او بایولوجی نو مائکرو مطلب دا کنا چی سمال سمال سے تا ہوئی ورکوٹی سو ورکوٹی سمال آرگینزمز سمال آرگینزمز مطلب دا چی آغا واڑو واڑو آرگینزم چی آغا مونگتا پا نیکڈ آئی باندے پا نیکڈ آئی مطلب دا چی پا زمونگ پا سترگو باندے ما تا نظر نرازی دیتا مونگ سا وایو مایکرو آرگینزم اس دا دی مایکرو آرگینزم چی دی نو مونگا خادی تا خوما مایکرو بایولوجی لی کلی دیتا ویلی کی گی مایکرو آرگینزم ٹھیک نا مطلب دا آغا شیزونا آغا آرگینزم چې هغه ماده په سترګو باندې نظر نه راځي او د هغې دپاره زه مایکروسکوپ استعمالوم نو دې ته څه ویلي کیږي دې ته ویلي کیږي مایکرو بایولوجي کلیئر ہو گیا اچھا اوس که زه دلته وګورم که نه نو د دې ایگزامپلز ما سره څه دي هسې که د دې پلانټس مونږ چې دی نو وګورو نو په دې کې ما سره فلاورز راځي ٹھیک ده بیا د هغې مختلف نیمز دي ٹھیک ده سن فلاور شو صحیح ده که د دې نه علاوه وګورو نو مونږ په کې چې دی نو ٹریز راشي ٹھیک دن پاگے کہ بیا سٹریز دا سی چاگا پا ڈرائی ایریا باندھی سی دا سی دی چاگا ما سرا پا مطلب دا چا آگے ایریا کی اسی کی چی کمزے کی اوبر ڈیر زیادتی ہے صحیح دا نو مطلب دا جی اگزامپلز دی کدا اگر شان دی زولوجی طرح شو نو زولوجی چی دی نو اصل کی مونگ سے سشیز دیں پاگے کی تا سرا لائنز دی ٹھیک دا پاگے کی تا سرا پیرٹس دی ٹھیک دا کنا ہاں دا دینا علاوہ پہ گنور سس راز لیشی مطلب دا چھ سمرا اینیملز رازی برڈز وغیرہ ٹھیک تھا کیٹیگریز بیا بیا مون ڈیٹیل کے وائی خود تے صرف انٹروڈکشن کو دقا شانتی کہ مائکرو آرگینزم بارہ کہ مون خبروں کو کہنا نو دا یو خاص ٹائپ آف مخلوق تھی نو باغی کہ بیکٹیریا شو وائرسز ٹھیک دا فنجائی دا ما سر سے سیزون دی دا اصل کی یو مخلوق دی یو آرگینزم دی چې دا ما ته پستر گو نظر باندې نخ کاری که دا ز گور ما نو دا دی تا پار بزو سی استعمالو ما مایکروسکوپ اوس پتا سوئے چې دا مایکروسکوپ پا کسی شیز دی نو مایکروسکوپ یاد ساده دا یو مشین دی چې دی استعمالی کی دا سمال پارٹیکلز دا پارا یا سمال آرگینزم دا کتو دا پارا یا سمال پارٹس کتو دا پارا ٹھیک تھا کنا نو مائکروسکوپ ابھی ڈیٹیل کیوں ہوا ہے خیر دے چھ مائکروسکوپ سے تبھی لکھی کہ خوب مائکروسکوپ اصل کے مشین دی چاہ استعمال لی کہ دس دا پارا چکل یہ واڑو واڑو شیزوں نے قتل واڑم نہ گیا پارا مائکروسکوپ اس کو زو گرم دا بیکٹیریا وائرسز او فنجائی دا خود مائکرو بایولوجی پارٹ شو مطلب دا چکل دا سٹڈی کوم دا سمال آرگینزمز ٹھیک نہ زه سټڈی کوم د سمال ارګانیزم نه هغې ته مونږ څه وایو مایکرو بایولوجي وایو صحیح ده نو دا زه ولې کوم
ٹھیک نه مطلب دا چې زدا ولی کومه نو هغه امپورټنس کې مونږ وایو خدای یاد ساته چې مایکرو بایولوژي زولوجي باټنی د دې ټول نتا سره سره جوړ شو د دې ټول نتا سره بایولوژي جوړ شو نو دا دی درې مین کیټګریز ته ډیوایډ کړ شهره تاسو سو کې خیر دې تاسو په لګه اسانو هغه اسانتیا دار چې کوم پلانټس یا بسایټ تکو چې کوم انیمل یا بسایټ تکو چې کوم مایکرو ارګانیزم دی هغه سایټ تکو خدا درې مان کته سو وګوره نو مطلب دا لیونګ ارګانیزمز دی لیونګ ارګانیزم مطلب دا چې دا لیو دی دا ژوندی دی ٹھیک ده کنه نو ځکه مونږ دا پس کې واخلو دا مونږ په بایولوژي کې سټڈی کوو ٹھیک ده نو کو استاد سونو سوک ته پوس وکي نو ته سیمپل وای چې کله مونږ دا لایف سټڈی کوو او په هغه کې مونږ باټنی زولوجي مایکرو بایولوژي سټڈی کوو نو دې ته مونږ څه وایو بایولوژي وایو اچھا اس دل تک مونگ لگ اگورو دا دی امپورٹنس دا مطلب دا چی پا دی کال لینس باندی سا سختا وا چی دسا چلو کو دا غون پا غون بیالوجی سٹارٹ کر دا دا ورڈ استعمال کو دا دی چی دی نو سٹارٹ اپ دا دو کو نو دا دی حسن آسا امپورٹنس کو با ما تا بھی کنن که ڈیلی لائف کی تاس اگورے نو دا بیالوجی ما تا دیر زیاد امپورٹنس دی او آغا امپورٹنس دی اس در تزفیم که مونږ خبره وکړو د پلانټس ٹھیک ده نو که د پلانټس خبره وکړو نو د پلانټس ماته څه فایده شته سې ٹھیک ده نو د پلانټس د دنیا فائدې دي یو خبره خدای چې دې مال سره راکوي دې مال راکوي اکسیجن ٹھیک ده کنه دې مال سره راکوي اکسیجن راکوي دویمه خبره ده چې دې ما سره په فارماکولوجي کې هم هیلپ کوي فارماکولوجی کی سنگا ہیلپ کوئی فارماکولوجی سے طویل کی گئی مطلب دا چھے دی ماسر پر ڈرگز کے ہیلپ کوئی کئی اوکس بیمار شئی نو دا اغد دا بیانی چھے سمرم دی دا چھے مونگ استعمالو نو پا دے کس دا پلانٹس نو جوڑی گی نو دا ماسر دا باٹنی والا ہیلپ شو او کنشو دا ماسر دا پلانٹس ہیلپ شو او کنشو نو دا ماسر دا دی ہیلپ شو دا دی امپورٹنٹ سوچی یار دا امپورٹنٹ تی دا سدا پارا دا را دے دا پارا امپورٹنٹ تی چھے ماتا سا ملو شی ماتا سنا سا فائدہ ملو شی ٹھیک تھا نو یو خدا دا مونگ سر دا پلانٹس خبر شو اس رازو ستا اس پر آئے شو لکھ شانتی اینیملز دا ٹھیک نا نو دا زچ دا کما خبر کوم کنا نو مطلب امپورٹنس خبر کوم نو دا سے صرف ہیومنس آر ریلیٹڈ کوم کا مطلب تا دا پلانٹو کو رن دا پلانٹ دا دنیا فائدی دی دی ٹولی دنیا تا صرف ہیومنس تا نا خوز دل تک امپورٹنس خبر کوم نا اگر ریلیٹڈ تو دا ہیومنس کوم زکر چیز ویم چی تاسو پر پوئیشی نو کا ہیومنس آر ریلیٹڈ تا اینیملز گو رن دا اینیملز دا هر یو انیمل یو خپل فنکشن دی دا هر یو انیمل فنکشن داسې دی چې داسې هاوس فلایز مطلب دا ماشی مچان وغیرہ شو نو دا څه کوي دا گندونه وغیرہ ختمی نو چې کوم ځای نه گند ختمیږي نو مطلب دا چې هلته به هیومنس ته اسانی راځي که نه مطلب ماحول به صفا وي او که نه وي صفا د قشان دی که ته وګورې نو مونږ د دوی نه څه اخلو ټیک نیوټریئنټس ٹھیک ده کنه مونږ د دوی نه څه اخلو مونږ د دوی نه نیوټریئنټس اخلو او هغه نیوټرینټس دی مطلب دا چې مونږ گوشت نه اخلو هغه گوشت مونږ استعمالو د خپل خوراک لپاره نو دا ماته فایده نه شو دا د امپورټنس نه شو د قشان دی د دې چې دی نو مونږ سره نور هم امپورټنس شته چې مطلب انیملز دا سټڈی ولې پکار ده آیا په دنیا کې چې دی نو انیملز ولې امپورټنٹ دي د دې چې دی نو لیونګ پروسیسز دي څنګه اوسیږي ولې اوسیږي نو دا ټول پروسیسز دی ها د دې نه پس یو بل یو خبره اوس اوس نوې ریسرچ شوی دی چې دا ویل سی ویل مطلب دی کې یو ټایپ آف ویلز دی چې هغه مونږ له سره راکوي هغه مونږ له راکوي اکسیجن مطلب هغه انوارمنٹ ته څه ریلیز کوي هغه انوارمنٹ ته ریلیز کوي اکسیجن او اکسیجن د چا دپاره پکار دی دا زه چې دا کومه سا اخلم دا چا دپاره اخلم دا ځان دپاره ٹھیک ده خپلې فائدې دپاره نو دا اکسیجن مالا څوک راکوي ویل ویل اصل کې که تاسو نه پیژنې نو دا فش دی ٹھیک ده کنه خدا خوړل والا فش نه دی ښه ځکه چې دا د دنیا د ټولو نه غټ فش دی نو مطلب دا که دې ستا مخې ته راغې که نه نو ستا په شانتې سل کسان دی چې دی نو تیرولی شي نو دا سوچ مه کوې چې یاره زه به چې دی نو دا به سه ډېر زیات ترسکون وي نو یاد ساتئ ویل چې دی که نه دا اصل کې لارجسټ فش دی ٹھیک ده او دې مالا سره راکوي اکسیجن راکوي نو که د هیومن ریلیټډ زه دې امپورټنس وګورم نو څومره فایده ده چې دې مالا غونډ په غونډ اکسیجن راکوي او اکسیجن زما د سا دپاره امپورټنټ دی زما د باډي د پروسیس دپاره امپورټنټ دی نو دا قشانتي دار دی امپورټنس
اوس راشه مایکروبایولوژي ته ډی ډیټیل کې په انټروډکشن کې بوزم خو مطلب فائدہ د دې دار چې بیا برته رستو اسانتیا وي ښه اوس دلته به وګورو څه ته مایکرو ارګانیزمز اوس دې ځای کې خبر ادا ده کنه چې دا مایکرو ارګانیزم بس کار کوي ماته څه فائدہ شته یاد ساته سومرم چې دا مایکرو ارګانیزم دا خطرناک دي خطرناک داسې دي چې دی ڈیزیز کا اسکول شي مطلب دا چې دی څه کا اسکول شي دی بیماری کا اسکول شي ٹھیک ده که ته وایرس اس کیو ګورې نو کرونا وایرس نن سبا کې خمه شو ورته ٹھیک ده په ټوله دنیا کې مشهور دی صحیح نه نو دا ما سره څه کا اسکی دا ما سره بیماری کا اسکی ٹھیک ده کنه خو یاد ساته چې دی مال سره څه فائدې هم راکې هغه څنګه فائدې راکې زمون چې دا سونه باډی ده ٹھیک ده نو په دې باندې دا مایکرو ارګانیزمز present on microorganism دا خبر یاد ساتے صرف ٹھیک تھا کہنا دا سوری present on human body اس ددی مختلف فنکشنز دی ڈی ڈیٹیل کے نظام مختلف فنکشن دا دی چې کله مونږ دی یخنه وغیرہ کې چې دینو دین ورته کینو نو دا وټامن ډی وغیرہ جوړیږي کنه مونږ وایي چې لکه دا ډوکی مضبوط شي نو دا څه د پاره دا مایکرو ارګانیزم دلته کې سپیشل ټایپ اف مایکرو ارګانیزم پرزنت دي چې هغه په دې وټامن ډی جوړېدو کې څه کوي هیلپ کوي نو مطلب دا چې ماته د مایکرو ارګانیزم فائدہ شو خو ما دا څنګه پته ولګی چې دا مایکرو ارګانیزم چې دینو زما په دې باډی باندې پرزنت دي دا ماته چې وي دا ماته د مایکرو بایولوژي والے وي چې یاره په دنیا کې داسې ارګانیزم شته چې هغه ډیر واړه دي په نظر نه راځي خو د هغې څو فائدې هم شته څو نقصانات هم شته ټیک ده کنه ښه اوس د دې نه علاوه د بکټیریاز او د وایرسز او د فنجای ټیک ده یاد ساته چې کله مثال په تور یو ډیزیز ولګي کنه مطلب دا چې یو بیماری ده یا یو دغه دی نو د دې لپاره چې کله مونږ یو ډرګ جوړو که ماته پته نه لګي چې دا تاسو به ورډ اورېدلی انفیکشن مونږ ته اکثر په پښتو کې زخم وایو خو دې ته زخم نه ویل کېږي زخم خو اصل کې انجری ته وایي وونډ ته وایي انفیکشن هغه ټایپ اف بیماری چې هغه تا سره کار شي د بکټیریا د وایرسز او د فنجای د وجې ٹھیک دی چې مایکرو ارګانیزم د وجې ولګي نو چې کله تاته انفیکشن ولګېدو نو دا انفیکشن تا ته څنګه پته ولګیږي چې دا د بکټیریا وایرس او د فنجای د وجې دی ځکه چې د مایکرو بایولوژیست چې کومو دوی سټډي کړی وای چې یاره دا انفیکشن هغه ډیزیز ته وایي چې ما سره د څه د وجې ولګي د بکټیریا د وایرس او د فنجای د وجې نو دا دغه پروسس دی نو د دې ماته فائدې شته نو بیا زه څه چلو کوم بیا زه ډرګز وغیرہ جوړو او هغه ډرګز مال څه فائدہ راکې دا فائدہ راکې چې یاره زه دې دا انفیکشن په ختم کوم زه په دا بکټیریاز وایرسز او دا فنجای ختمم د انفیکشن د دنیا اگزامپلز دي نمونیا دي ٹی بی دا د دین علاوه چې دینو تا سره دا ایچ انفلوئنزا دا هیموفیلس انفلوئنزا دا زکام وغیرہ دا نزله وغیرہ چې لګي ټیک ته د دین علاوه اکثر تاسو بلی دلی سکین وغیرہ چې درز وغیرہ خو نه غزه خم خراب شي د قمه سره سي دا اصل کې انفیکشنز وي نو زه سو کومه ما ته مایکرو بایولوژیست وی چې تا سره دا وایرسز پنجای بکټیریاز پریزنت دي نو د دې نقصانات هم شته فائدې هم شته نو دا ټول پروسس په څه کې راغی دا ټول پروسس په دې یو ورډ کې راغی چې هغه ته موږ څه وایو بایولوجی وایو دین بس په مونږ چې دین سره سٹارټ کو دین بس په سٹارټ کو برانچز اف بایولوجی هغه لګ لینتی ټاپک دی نه هغه ما وی چې سبې سپریټلی چې دین سٹارټ کوم ٹھیک نه سمرم چې دا 9 د 10 سټوډنټس دی هغه سره دا تاسو شیر کولې شي ٹھیک دا چینل ضرور سبسکرایب کیږه ځکه چې دا لیکچرز چې جوړوم نو دا غي د پر موټیویشن پکار وي او ما ته موټیویشن د دې د وجې ملاویږي چې تاسو سره ریسپانس شو کوي ٹھیک دا مطلب دا چې ټیچر چې کلم چې دینو یو لیکچر تیاری نو هغه د دې د پاره چې سټوډنټس باغي پوي او چې کله سټوډنټس یو پوزېټیو ریسپانس ورکړي نو دا هغه د وجې ټیچر چې دینو نور موټیویټ کیږي ٹھیک دا نو دا ریکوست دی او ریکوست دا هم دی چې تاسو چې دینو کار اوکي صحیح ده بلے ویڈیو کی میں ملاوی گو برانچز آف بایولوجی کی تب تک کے لیے السلام علیکم